بيلبل نغريكي بقى طور خبكينا بيلبل نغريكي وبور خبكينا ضرور فبيلي دوبر انا خور خبكينا واو فبيلبل نغريكي بقى طور خبكينا واو ضرور فبيلي دوبر انا خور خبكينا خور خبكينا وشي شرط بما خمك وصفات دنور جبو چې چرته به ما هم کو صفت د نورو ژبو زمانه به په دې خبره مور خفه کېده واه ډېر ښه یار چې چرته به ما هم کو صفت د نورو ژبو زمانه به په دې خبره مور خفه کېده او د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده زما شان د شین بوټي لازار یریدا زما شان د شین بوټي لازار یریدا هغه د ما په لاسو کې په لور خپه کېدا زما شان د شین بوټي لازار یریدا هغه د ما په لاسو کې په لور خپه کېدا خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو مجبور و د مور او پلار په کور خپه کېدا خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو مجبور و د مور او پلار په کور خپه کېده پیون پیون جامې پردې پیزار په کور دړه شوه بخر وتلې نه شوه په پیغور خپه کېده څه بل شان زمانه وه په ټوپکو یسې نه وې خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خپه کېده څه بل شان زمانه وه په ټوپکو یسې نه وې خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خپه کېده سورې ته یې د شوق غاړه نه وه کېښودلې عاجزه پښتنه به په خپل ورور خفه کېده ډېر ښه تاسو چې چېرته زمرود یښې دي هلته موږ غوښې د وجود یښې دي تاسو چې چېرته زمرود یښې دي هلته موږ غوښې د وجود یښې دي جومات ته نه راځي د یارې نه څوک په مسلو کې چا بارود یښې دي تاسو چې چېرته زمرود یښې دي هلته موږ غوښې د وجود یښې دي جومات ته نه راځي له یارې نه څوک په مسلو کې چا بارود یښې دي او د یار خمار سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاود یښې دي بیا ووایه د یار خمار سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاود یښې دي او د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدود یښې دي چې پښتانه څوک قتلوي اجده موږ په نومونه د نمرود یښې دي ډېر ښه دی یاره ډېر زبردست شریک پشکور سړی دی ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی وا یار بیا وای دا ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی او ترنه جوړ کړی بیا وای دا شعر بیا وای ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی او ترنه جوړ کړی مونږ په زور سړی دی او په خوې خصلت خزه نور سړی دی وا بیا وای مونږ په زور سړی دی په خوې خصلت خزه نور سړی دی او بخر پردو حجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی ډېر ښه دی بهر خوشیر دی دا بیا بهر پردو کوزو کې بهر پردو حجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی او دوانه د قام په سرمایه کې راځي کدا قلم دی او کدا لور سړی دی ډېر ښه دی بالکل یار عجیب امن لکه سپینه هورا جنگ دی ورک شي جنگ خو تور سره تور سره دی ډیر خاطر دی یار چې وخم په زور زورا ته به کله راځي چې وخم په زور زورا په زور زورا ته به کله راځي زما د دوانو سترګو توره ته به کله راځي او ستا لیونۍ ستا انتظار کې لا تر اوسه آشنا په بام ولاړ سر توره ته به کله راځي ته به کله راځي او د ګڼو پیغلو آواز راغی په ژړا یې ویل زموږ د شپږو خویندو وروره ته به کله راځي بغیر له تا نه مې ګذران داسې دې خوږه یاره لکه ماشوم چې وي بې موره ته به کله راځي او زما مولا زما طبیب زما ساقي جانانه کیږي مې نه گزاره نوره ته به کله راځې او کچکول په لاس تر پسې ګرځي په سلګو ستړی شو عاجز شو تا پسې بې کوره ته به کله راځې څوک یې د اوربل چې د تندي غاړې لبوزي څوک یې د اوربل چې د تندي غاړې لبوزي هغه مې هر ارمان دا سویلي غاړې لبوزي سیندونه چینارونه او ګودر ورته حیران شي هغه چې سپینې لیچې د منګي غاړې لبوزي وا ډېر ښه یار سیندونه چینارونه او ګودر ورته حیران شي هغه چې سپینې لیچې د منګي غاړې لبوزي
لمن رانونی سی او چغه و خجاری ما شوب بچی می ماده نغری غاری د بوزي لمن رانونی سی او چغه و خجاری ما شوب بچی می ما د نغری غاری د بوزي واجده سودا سے پس پرلو باندې ماین به پیدا نشي سودا سے پس پرلو باندې ماین به پیدا نشي اجزه چې د سیمه د سپرلی غاری د بوزي ډیر خدای یار زما جڑا تا ګوري خپل خندا تا ګوري چې ستا دیدن له درشم ټول خلق ما تا ګوري کله نا کله مړه خلق آشنا تا ګوري اوس ډیره کمې پیغلې خپل حیا تا ګوري چې دوه مئین جدا شي یو بل تا شا تا ګوري دغه بے پلار بچي خدای خبر چا تا ګوري پتا رغيږي عجز زکه خو تا تا ګوري او غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچی اسه چلو شو غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچی اسه چلو شو چینار کې شور دی د مرغو بچی اسه چلو شو د دې بې وسې د سیالو بچی اسه چلو شو د مشر خور دی د والو بچی اسه چلو شو پریده د حج او د عمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچی اسه چلو شو.